د سویل ختیځ ولایتونو ځنګلونو جلغوزي ځکه هر کال خوست راوړل کیږي چې هوایي نسبتا تاوده ده. کله چې جلغوزي غوټي د لمر په وسیله ښې وچې شي، نو د دانوس پړل یې اسانېږي. د مني په موسم کې دغو بېوزله ښځو او ماشومانو ته هم دا موقع په لاس ورځي چې د ژمي لپاره د سون مواد برابر کړي. جلغوزي خپل څښتن ته پرېږدي او تشې غوټې له ځان سره کور ته وړي. بیا د ځینا پور کې سیخ په ورګین داسې په وڼو پینډۍ لاهور ته داتې ګورځي دلیر اولته بیا بیا اولته بیا مطلب هغه ورکوي چاڼ ورکوي مخنه دي یرځي کې بیا بربر کې نه بیا ډایرکټ چاینا ته په سویس په گلګت په دامه خوري. سکال د خوست له مارکیټه څخه باندې 3500 ټنه جلغوزي پاکستان ته صادر شوي. په اوسط ډول یو ټن جلغوزي په 2000 امریکایي ډالر پلورل شوي چې مجموعي عواید یې 7 میلیونه ډالر کیږي. دا جلغوزي پاکستان کې تر بسته بندۍ وروسته د هغه هیواد په نوم نورې نړۍ ته صادرېږي. دا به اندازه دوه چنده خیږي بای چې کله درې چنده جوړه شي، ځکه چې به دا کړه ته میږ مزدیر خپل لګي، پانډیم خپل لګي، دکندران خپله لګي، تلام خپله لګي، هر شی مصرف افغانستان ته رسېږي ګټه ترې. د رسمي ارقامو له مخې تېر کال لوی پکتیا څخه تقریبا 10000 ټنه جلغوزي پاکستان او بیا نورې نړۍ ته صادر شوي، مګر تیر ژمي کې د کمو اورښتونو له امله سکالی حاصل سم نیمایی را کم شوی و. ځکه چې دا ونه د وبوره د نه دمو بیټای ده که انسان چې وبته ضرورت لري ونه ضرورت وته لري داسې خدای ونه دو چې څومره دو بارون په وشي به هغه په وشي اوره په وشي دو بیا ډېره ورځ نه دمو ښه حاصل ورکوي. د افغانستان تازه وچه میوه د نړۍ په کچه کمسارې بلل شوې، خو د خوست د سوداګرۍ د خونو رئیس نواب میرزی په حواله له دې کبله یې په ناچیزه بیه له لاسه وځي چې د نړیوال مارکیټ په موندلو کې پاتې راغلی دی. تر څو پورې چې دولت په خصوصي سکتور باندې کنټرول ونه لري، د قانون په چوکاټ کې برخورد ورسره ونه کړي، د شخصي جوړجاړي له مخې موږ نشو کولای چې هغه صادرات چې خارج ته ځي داسې صادر کړو چې هم دولت ته ګټه ولري او هم د خصوصي سکتور تجارتي مشروعیت پکې نغښتی وي. د څېړونکو له نظره کله افغانستان څخه نورې نړۍ ته ټول صادرات قانوني شي، نه یوازې سوداګري پراختیا مومي، بلکې د افغان دولت د اقتصاد پر پیاوړتیا هم مستقیم مثبت تاثیر لري. ابراهیم رحیمی، امریکا غږ، آشنا تلویزیون.